یو قتال دی یو جهاد دی یو قتال یو جهاد قتال دی ته ویل کیږي چې ټوپک توره راوالي او د دشمن سره جنگ وکړي جهاد قتال خان قتال وقاتل المشركون مشرکین کافر او تاسو مشرکین څه کوي دی قتل کوي نو قتال دی ته ویل کیږي چې استعمال د توري او د ټوپک وي او جهاد جهاد په جبه باندې جهاد په توره باندې جهاد په بدن سرم کیږي او جهاد په نفس سرم کیږي معنا یې ده شوه که نه نو ال هغې به د آیات دغه لغونته الفاظ چیري په دې به پوهیږو نو قتال هغې ته ویل کیږي چې کې توره وي ټوپک وي او د دشمن سره جنگ کیږي نو هغې ته قتال ویل کیږي په توره باندې او جهاد ما وایي په ژبې سره هم دی جهاد په مال سره هم کیږي او جهاد په نفس سره هم کیږي جهاد بدن سره هم کیږي او جهاد قلم سره هم کیږي او جهاد په درس تدریس دا ژبې جهاد شو نو دغه مفهوم کولاو مفهوم دی ښه د جهاد معنی کې ګڼ سیزونه رال مفهوم یې کولاو شو او د قتال له لاندې صرف هغه جهاد او هغه جنگ راغی چې صرف په توره باندې دي او په جهاد کې ټول سیزونه رال نو سیو معنا مفسرین کوي وجاهدوا فی الله حق جهادی خپل پوره طاقت خرچ کا پس کې جهاد بس ټول سیزونه رال او اخلاص طرف ته پکې هم اشاره شوه تفسیر معرف القرآن وایي پوره طاقت خرچ کا او بل الله پورا اخلاص پیدا کا اخلاص طرف ته هم اشاره شو اخلاص طرف ته هم اشاره شو اخلاص دا لازمی دی ښه د هر نیک عمل لپاره اخلاص دا شرط دی انما الاعمال بالنیات د ټولو نیک اعمالو دا رمدار دا په نیتونو باندې دی ښه پوره طاقت سره هر عبادت چې کوي نو پوره طاقت پکې خرج کا تفسیر معرف القرآن وایي او پوره اخلاص سره ها په دغه عمل کې پوره اخلاص دا پیدا کړه الله دې موږ تاسو ته اخلاص نصیب کړي امين مقاتل سے ماته وای چې عبادت د الله داسې کوه چې د عبادت حق ادا شي د الله حق ادا شي ها نو زمونږ تاسو عبادتونه خو الله دې خیر وکړي نو اول خوشته نه وکړه اسنه سموس کو نو هغه ځان ته نخلاص کته بر شو ځان ته نخلاص کو الله دې زمونږ تاسو عبادتونه داسې کړي امام سدی رحمت اللہ علیہ فرمائی وجاہدو فی اللہ حق جہادہ دا اللہ اطاعت کوا نافرمانی میں کوا بلا مانا شو اللہ تابیداری کوا او نافرمانی میں کوا او عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ فرمائی وجاہدو فی اللہ حق جہادہ دا نفس خواہشات سر جہاد کوا دا جہاد اکبر دے بس دا نفس خواہشات سر د نفس خواهشات هغه کنټرول کا بس دا جهاد اکبر دی خی وته جهاد اکبر ویلی دی ویلوی جهاد دا چې د خپل نفس مخالفت وکړه نفس په یو سوی او ته مخالفت کی نو وجاهدوا فی الله حق جهاده الله جل شانه فرمای تاسو جهاد کوی فی الله په لار د الله تعالی کی حق جهاده د دې د وجنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په یو موقع صحابه وته فرمایل جاهدوا بألسنتکم جهاد کوی په جبې خپل سره اوس د جبې جهاد دا ده چې حق خبره خلکو ته بیان کړه د باطل رد کول او حق بیانول دا د جبې جهاد دی او بأنفسکم رسول الله مبارک وته فرمایل په خپلو نفسونو سره جهاد خپلو او بی اموالکم د خپل مالونو جهاد یعنی خپل مال د الله په لاره کې خرج کی نو یو پکې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفرمایل جهاد کوي په خپل جبو سره ښه د دې د وجه نه حدیث پاک کې راځي کنه دل الجهاد بهترین جهاد دا دی ښه چې حق وینا کول د ظالم بادشاه لواندی ښه ظالم بادشاه لواندی حق وینا کول ښه
نو دغه خو ډیر مشکل دی بهترین جهاد دی ها نن مون یو بدمعش ته خبرن شو کولې بادشاہ ته بسوک نو دې زکیات نه د جبه جهاد مراد څه ده ک سوره فرقان 52 نمبر آیات ته رسو به ان شاء الله بیانو خو دې زین صرف وجاهدهم بجهادا کبیرا سوره فرقان 52 نمبر آیات ته ولسمه زی پارا ده الله جل شانه فرمای وجاهدهم جهاد کوي دي سره به پدې سره جهادا کبیرا جهاد لوی نو حسن بصری رحمت الله علیه فرمای چې دغه آیات کې کوم جهاد ذکر شوی نو جهاد د توري نه دی ښه بلکې جهاد د جبه دی ښه نو به قرآن مجید تر بل قرآن او جهاد وک بدی سره جهاد وکړ دی سره به په قرآن مجید سره یعنی د قرآن مجید کې چې کوم ځای کې حق بیان شوی دی حق بیان کړه د شرک وکړه رد باطل او کا د غلط سیز او کا د ګناه او کا د رسم رواج او کا د جهاد او وسره حق بیان ک د دې د وجه مفسرین حضرات فرمایي چې د نارینو جهاد خود غل چې دی په جبه باندې حق خبره کی حق فینا کول د باطل رد کول او د زنانو جهاد دا چې دی خپل کور کې ځان کنټرول کی نو د خاون اطاعت پکې د منځونو پابندی پکې روجه بنسی او د قران مجید تلاوت او ذکر اسکار د زنانو جهاد دغه شو دی به د چا غپلار کور کې کینی کینولې شي چې سار شینو سزا کې غم او سزا کې خادی ها خامہ خاصه کار به ځان لګتلی الانکه د آیات ساتي چې کوم زنانا د خاوند اجازه نه بغیر د کور نه وته دی باندې د الله لعنت وریږي ها د خاوند اجازه نه بغیر که غم لتلی که خادایره تپوس پکاري ها د اجازت نه بغیر قوت نو د الله جل شانه لعنت پی وریږي چې در سو کور ته واپس نه راغلی ښه نو آیت کریمه کې الله جل شانه فرمایي وجاهدوا او جهاد کوي فی الله پلار د الله تعالی کې حق جهادی په حق د ادا کولو د جهاد سره